वमा मुहम्मदुन इल्ला रसूल क़द ख़लत मिन क़ब्लिहि रुसूल अफ़इन माता औ क़ुतिला इंक़लबतुम अला अअक़ाबिकुम वमन यन्क़लिब अला अक़बैहि फ़लन यज़ुर्रल्लाह शैआ वसयजज़िल्लाहु शाकिरीन। अखलाक और मवाने ज़िक्र केदल शिकस्त बनराजी सुद बन गई दसुद दरवाजे बन गई शिकस्त बनराजी और द जहन्नम जान का मखे तक गई शिकस्त बनराजी द अल्लाह और द रसूलुल्लाह खबर उमनी तक़वा इख्तियार की आला और तक़वा जान के रावली गुनाह बांधे में गिरी मकवई फौरन तो वो वासी दस सिलसिला रवानवा पिंजम माने द हजीमत च जिक्र कौन आगदाओ वला तहीनु वला तहजनु वअंतुमुल आलऊन बिया दरमियान के वरसरात आयलल और हिकमतुना शुरू शो द ओहद द शिकस्त चदा ज़ाहिरी शिकस्त चराग है नुदे वजह से आगाम जिक्र शो हुआ पिंजद तहजीबुल अखलाक अहकाम मवानी अज़ीमतु आज़िक्र शु नशबगम जिक्र कई वमा मुहम्मदुन इल्ला रसूल की जिहाद लचज़ई और मैदान जंग तचज़ई न एतमाद बमो प अल्लाह भी न प अमीर अमीर अगर का पैगंबर पाक वली नहीं पदबान ने मर्ग राजी पचाच मर्ग राजी ने एतमाद बपागबा ने न कोई भरोसा और एतमाद बपाग अच्छा कोई चपागबा ने मर्ग नाराजी वमा मुहम्मदुन इल्ला रसूल न दे मोहम्मद इल्ला रसूल मगर पैगंबर सिर्फ रसूल दा अल्लाह क़द ख़लत मिन क़ब्ल रुसूल तीर शविदी मक्के दना ज़माना द पैगंबरानो तीर शविदा मक्के दना ज़माना द पैगंबरानो माना पैगंबरान तीर शविदी ज़माने तेरा शविदा अब फ़हिम माता आया कदे वफात शी बकबल मर्ग बांधे और कोटिलाया कतल क्लेशी वजलशी शहीद क्लेशी इनक़लबतुम अला अक़ाबिकुम तो आया तासुबा वापस गर्जई पखुलु कुंडो बांधे वमन यन्क़लिब अला अक़बैहि फलन यज़ुर्रल्लाह शैआ सोक जो गर्जे पखुलु कुंडो बांधे पस द वफात द पैगंबर पाक नानु फलन यज़ुर्रल्लाह शैआ हरगिज़ दे ज़रर नशवर कोले अल्लाह दा दीन दा अल्लाह ताला ता ज़रबर सशे वसयजज़िल्लाहु शाकिरीन औ यकीनन बदला बोर की अल्लाह शुक्र गुजार होता ज़रज बदला बोर की लोगों से तवज्जो कवा पस मंजर रवान दे दो
آغا احد واقعا ما تاسو ته ویلې وه یاد ده ما ویلې وه په هغه میدان احد کې شیطان یو چغه وولاوې الا ان محمدا قد قتل مفسرین کرام دې ځای کې یو ناشنا خبرې ذکر کړي چغه شیطان وولاوې الا ان محمدا قد قتل بیا منافقینو دغه خبر را واغستا او دا خبره چې را واغستا نو هغه ډېر زور او شور سره خپره کړه منافقینو میں محمد رسول الله مړ شو محمد رسول الله مړ شو شهید شو دا دې لکولا چې د خلکو همتونه پس کې او د خلکو همتونه بیکار شي الله الله سخلق هغه همتونه بایلل دا چغه ډېر درنوا صحابه کرام هغه په غیر اختیاري مدینه منوره طرف روان شو قرآن کریم دا غي نقشه ذکر کوي استصعدون ولا تلهون على احد سخلق دا سو صحابه کرام غیر اختیاری طور سرا دا چغا دا غی پو وگنو لگے دلواو دا غی کیناستلو آغا طرف دا غی دا بے متی چه محمد رسول اللہ شہید شو نوس بس کی گی آغا چغا دیر درنوا غم دا محمد رسول اللہ دا ډیر درون غمو او بیا هغه چا باندې چې هغه اصحاب محمد وو آدمینه د محمد رسول الله نصر شار اورل هغه باندې دا आवाज ډیر زیات درونو کیناستل او دا غي یو سوچ چې اوس بس کېږي درېما ډلا هغه کې چې کوم همت والا صحابو اغی چغکڑا وی قاتلو علا ما قاتل علیہ نبیکم قاتلو علا ما قاتل علیہ محمد پاسی پاغ دین باندے ہو جنگے گئی پاغ مشن ہو جنگے گئی پاغ توحید ہو جنگے گئی پکم مشنو توحید باندے چے محمد عربی جنگے دو اللہ اکبر پاسی نو اشارہ دا دے خبر تا چوبر استاسو اعتماد دا باپ پیغمبر نی استاسو بروسا و اعتماد دا چے دینو دا بامو پا اللہ برنوی دا نا چوئی منگے یو بابا تواو تیرا لبیا بابا بیرا لبیا خدای توئی صحابو لتعلیم ورکی ننن مشرکان آہو لویا کسے جوڑا کڑے دا میرے تیرے و تیرے اللہ دے آگے وما محمد الا رسول دے جملہ کے دا قصر جلے نو دا قصر اضافی دے مانا محمد صرف رسول دا اللہ دے الہ نہ دے چھ مرگ با پہ نرازی مرگ کو پہ الہ باندے نرازی ہاں غٹ صفت دا محمد رسول اللہ غا صفت دا رسالت دے لیکن رسالت دا مرگ سرا منافی نہ دے رسالت دا مرگ سرا منافی نہ دے سخالک ہوئی کہ پیغمبر کا مڑو ہوئی وائی پیغمبر نمڑی کی دا دا مشرک دے دا چلے ہوئی پیغمبر کا مڑو ہوئی دا مشرک دے دا مشرک چے دے دتا دا مرگ دا پیغمبر دا ذات سره منافق کاری بیا کله کله وای زدا معنا نه منم چې عبادت الروح عن الجسد
دا صحیح نه ده دا چې ته کینې انشاءالله زه تا ته وښیم چې دا صحیح ده او که صحیح نه ده او ته چې کومې معانی کای او نورې در اغوستې دي نو بیا به راته انشاءالله هغه هم وښیم او مفردات د راغب دا خلک زمونږ نه زده کوي ښه مفردات د امام راغب دا به زمونږ نه زده کوي را تاسو پېژندم نه د تورات شرح مرخې اګورئ یاد ساتئ مرګ په انبیاء کرامو باندې راځي راغلی دی او د هغې وقود او حضرت عیسی علیه السلام ژوندی دی حضرت عیسی علیه السلام چې هم راشي په حضرت عیسی علیه السلام باندې به هم مرګ راځي موت النبی لا یقدح فی نبوته کبیر کے شیخ الاسلام امام ابن تیمیہ عبارت موجود دے جلد اول کے تفسیر کبیر یو درازی دے تفسیر کبیر دے شیخ الاسلام دے موت النبی لا یقدح فی نبوته پیغمبر محمد صرف پیغمبر دے مانا جو صفت رسالت تھے خو رسالت دا د مرگ سره منافی نه د مرگ با په د باندې راځي وجه دا قد خلت من قبل الرسل یقینا تیر شوي دي مخکې د رسل پیغمبران یا تیر شوي دا مخکې د زمانه د پیغمبرانو زمانه تیر شوي دا نو سب یا تیر شوي دي د زمانه سره په مرگ باندې لکه تمام انبیاء آتلی دی او پاغی باندې مرگ را غلی دی او خو صدا سمشتا لک حضرت عیسیٰ چه اغا زمانہ تیرا شویدہ خو مرگ پہ ندر غلی وما قتلوه وما صلبوه وجلے ندے پانسی کڑے ندے چرت دے نبر رفعه اللہ الیہ اذ قال اللہ یا عیسیٰ انی متوفیک ورافعک الیہ ومطہرک دیکھ قادیانی اعتراض پاتی کی افا اماتا او قتلن قلبتم آیا کدا پیغمبر وفات سے بقل مرگوانے او قتلا یا شہید کرشی نو تاسو ان قلبتم اڑے گئی با علا عقابکم پاغفل بندوانے توبیخ دے تنبیرہ آیت تاسو بیا دین محمد رسول اللہ بریک دینا نانا وَمَن يَنْقَلِبْ عَلَىٰ عَقِبَيْهِ سوک چواوڑے دا پخبلو کندو باندے پس دا وفات دا پیغمبرنا بعد وفات النبی پس دا وفات دا پیغمبرنا فَلَن يَزُرَّ اللَّهِ ہرگز ضرر نشور کول دے اللہ تا دین دا اللہ تا شیئن ضربر سبو کیے سننا اللہ دغایاتونو چا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نورا گئے کلچ وفات دا محمد رسول اللہ وشو او حل چل شروع دے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نو دا آیات نویلو او ماشاءاللہ اول خلوی کم زائے روزہ دا رسول اللہ کے او حجرت مبارک دا رسول اللہ کے اغیق خلی ورطوی طیبتا حیا و میتا تچ جوندے پاکیزا او چ وفاتنو پاکیزا وی لا یجمع اللہ علیک موتتین تا باندے با اللہ غد و مرگ جمن کی بس یو مرگو چکم پتا لکلو نوا پتا باندے راغیں تا باندے با اللہ تعالیٰ دو مرگ جمن کی بس مرشوے بیا بدے اللہ قیامت تا جوندے کئی بس دا مرگو چراغ پتا دانا چھ بیا بدے جوندے کئی او بیا بدے مڑی بیا بدے جوندے کئی نا مطلب زوام خلق دغه حدیث مقصد ورته بیانې نو بیا پکې دغه اهل سنت مال سنت قولونه نه ګوري کو چارته چې د یو بدعتي قول ورته ملاوي شي نو واخلي او هغه پسې بیا روان او دجل کې دغه حدیث کیوں پیغمبر پاک
هغه خپل کا اوراغه منبر تخیجی او خطبه وی او باغ خطبه کې ناشنا ریکارڈی خطبہ تاریخی خطبہ ابو بکر الصدیق وی من کان منکم یعبد محمدا فإن محمدا قد ماتا ومن کان منکم یعبد اللہ فإن اللہ حی لا يموت. او دا الفاظ دا ابو بکر الصدیق تمام صحابہ راغست دی او بالتواتر دا موجود دی من کان منکم یعبد محمدا فإن محمدا قد ماتا. پیغمبر پاک وفات شو پا پیغمبر پاک مرگ راغے او بیا آیاتون وی پاغ آیاتونو کے ماشاءاللہ دا آیاتون دی انکا میتون و انہم میتون ثم انکم عند ربکم ثم انکم یوم القیامت عند ربکم تختصمون. دا آیاتون وی او دا آیات وی وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افئن مات او قتل انقلبتم على اعقابکم. ماشاءاللہ دایوی دیتا کہ محمد رسول اللہ باندے مرگ راغے و صحابہ ابو بکر صدیق دخلینا آیاتنا غستل او روانو اللہ رکسو کے دا آیاتنا دا خضو دا سڑو دا وڑو دا زڑو اخلو باندے جاریو صحابہ کرام دا آیاتنا وی انکا میتون و انہم میتون وما محمد الا رسول قد خلق من قبله الرسل. اللہ اللہ اس طرح سے جڑ کر اس انبیاء جو دیدی او تصرف والا تعلق دے یا روح دل تکید اعادہ دا او پیغمبران جو دیدی پا حیات کامل سرا تام سرا جسدی سرا عنصری سرا دا چا نظریہ وا دا دی یهود نظریہ وا چه انبیاء کرام دغ شان جوندی دی پا جوند دنیا باندے دا دی عیسائیان نظریہ وا دا دی مشرکین بابل نظریہ وا دا دی منافقین نظریہ وا او دا نظریہ پا دور حاضر کے دی اسماعیلیو دا دا فاطمیو دا دا روافظو دا دا شیعو دا دا قادیانانو دا دا ہر قسم باطل پرستو دغ نظریہ دا ہر مشرک او دا ہر بدت چه سوک دا ہوئی چه بالکل پا جوند دنیا جوندی دی تراشت زکاة در روافیزو کتابو نو قیمو دا قادیانا چه غی سوی دی وَسَيَجْزِ اللَّهُ الشَّاكِرِينَ زردہ چه بدلب ورکی اللہ شکر گزار لارا سمرقندی مانا کئی شاکرین مراد موحدین نے ماشاءاللہ مظہری مانا کئی شاکرین مراد ثابتین نے ثابتین مراد دی لیکن بیات دے یو بلا مانام کڑے دا اللہ ثابتین علی الدین لیکن حاصل چه در طول معانی و روباسنو آغا دادی چه شاکرین مراد آغا موحدین ثابت قدمو چه پا وقت دا وفات دا رسول اللہ کے آغای قائم و دائمو او پیغمبر وفاتو خو آغای مشن محمد دنیا ترسو که آغا جناتو او که آغا انسانانو آغا طول را للبکی اللہ رب العزت قرآن عامر علی گلے دے آغا خلق چاگئی دنیا تا دین رسو اٹول آغا ٹیم چکم ثابت قدم کو وقت وفات رسول اللہ اقول قولی هذا